دسه مبرک دی لگور سارا مینا وگای ده مجرد مجاهدین تاوا دینا وگای دسه مبرک دی لگور سارا مینا وگای ده مجرد مجاهدین تاوا دینا وگای عمر یې درګل پغرا یس بیا پایری تنستوی عمر یې درګل پغرا که یس پایری تنستوی تو سه بغام په پستا پلنګ خي بنا وګای د مجرد مجاهدین تاوا دینا وګای دسه مبرک دی لګور سارا مینا وګای د مجرد مجاهدین تاوا دینا وګای چپل یارچی لیوانی شاوی دی گاڑی باس گوتے چپل یارچی باس لیوانی شول دی گاڑی بیا گوتے پچاندے وکای دوائی چاہتا دمینا وکای پچاندے وکای دوائی چاہتا دمینا وکای دے مجرد مجاہدین تا دمینا وکای دسے مبرک دی لگور سارا مینا وکای دے مجرد مجاہدین تا دینا وکای دے مجرد مجاہدین تا دینا وکای سوچے خاورې تسپک ګوري چې پرې نګدای څوک چې د خاورې تسپک ګوري چې پرې نګدای مخ مخ یې وولای په سر نه یې ډزینا وکای د مجرد مجاهدین تاوا دینا وکای داسې ما پرېږدی لږ ورسره مینا وکای د مجرد مجاهدین تاوا دینا وکای کا خلیفہ دے کانس محمد نبی مولائی کا خلیفہ دے کانس محمد نبی مولائی یہ دغد رئیسے تا دو وکای سولینا وکای دے مجرد مجاہدین تاوا دینا وکای داسے ما پرېږدی لږ ورسره مینا وکای دے مجرد مجاہدین تاوا دینا وکای یس خو غریب د خو کچیر ته یې پیسې پیدا کړې یس خو غریب د خو کچیر ته یې پیسې پیدا کړې غازی باوراته بو بیا ډېر ډېر ساله مینا وکای غازی باوراته بو بیا ډېر ډېر ساله مینا وکای د مجرد مجاهدین تاوا دینا وکای داسې ما پرېږدی لږ ورسره مینا وکای د مجرد مجاهدین تاوا دینا وکای لا توجه څخه مو سخته زیاته